اسلام علیکم ستړي مشي وخت مو بخیر نن سه شنبه ده سلواغي څلورمه د جنوري له 2018 نیټه سره سمون پوري تاسو پام راووم لا ژوندون څه خاږي مهال نن ساته خبري ټولګي ته ټولګه کې د سیمه او نړۍ مهم موضوعات شي د 12 کړو نړۍوال ورځ او د افغان جنونو ناحلی او غوختنه لا یو نیم کال رہیسه د 10 کلو له بهیر څخه به برخه افغان جونې د نادسرګن برخلیک د روخانه کېدو غوښتنه کوي. مصاحبه در روانشان ددار په مقممه طالبان نمیتوانند مشکلات زنان را حل کنند. خواهش من از تمام نهادهای بین المللی، مجلس جهانی و اتحادیه اروپا هست که گومهای مثبت و عملی را په صحه ومشارکت سیاسی زنان افغانستان نپړدارن. دا بشری مرستو لپاره د خزینه کارکون کوشتون یوه ارتیا ده اسلامي امارات وی ملګری ملتونه مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړي په نږدې کېدو کې رغند رول ولوبوي ملګری ملتونه لوی مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړي په نږدې کېولو کې رغند رول ولوبوي لا ازبکستان څخه افغانستان ته ورداتي برېښنا عادي حالت ته راګرځي د برېښنا شرکټ وای ترکمنستان شمنه کړی چې د یاد تړون مطابق برېښنا به افغانستان ته چمتو کړي د ازبکستان کومه برېښنا چې څه مودا تک نه ایسوي و د هغوی څخه د وروستي ایمیل پتر لاسکول کیږي چې هغه مشتډاډ راکړي دي چې پنيش دې راتلون کې کې با کومه ټکنیکي ستونزې چې دوی و حل سوی ده مشتډه د دا قرارداد مطابق برېښنا راکړي د لوی لارو د خلاصون په تړهو د ټولګټو وزارت چمتوالې ټولګټو وزارت وي لا مرکز سره د لوی خارنو لارې پرانستدي او هوادوال پرتا کومستونزو تاګ راتک کولای شي نن د هواد ټولي لوی لارې د تاګ راتک په موخه د ترافیکو پر مخلاصې دي هوادوال ته ډاډ ورکوي انشاء الله لوی لارې د دوی پر مخلاصې دي هر ځای ته چې تاګ راتک کوي هو سا تاګ راتک کولای شي خراغلاست اوس هم پاموکړې پوره خبرونه تازه سفیولا منتقیم د جنوري سال دشتمنیټه د 16 نړيوالې ورځ سره برابر ده دا, دا ورځ داسې المحال منزل کیږي چې لښ پغم ټولګي پورته په ملیونونو افغان جنوني ل کابل یو نیم کال راځي لاس دکلو به برخي او ل نات سرګن برخليک سره ماخدي همدار ازملګرو ملتونو د 10 دکلو په نړیواله ورځ از دکلو ته د افغان جنو د لاسرسي غوښتنه کړی دا د ترڅنګ اروپאי ټولنې له اسلامي امارت غوښتی چې په سملاسي دول د جنو پر مخ د خوانځو دروازې پرانسي په ورته وخت کې افغان جنو او د نظر خواندان د سرپرست حکومت نه غوښتنه کوي چې د 10 دکلو پر وړاندې لګیدلې بندیزونه دي لري کړی د دا غورز داسې محل منزل کیږي چې اسلامي امارت په افغانستان کې دنجونو د منزنی خوانځي او لیسو او په هنتونو دروازه بند کړی دی نن د جنوري سلر وشتمه د زدکرو نړیوال او غورز داسې محل منزل کیږي چې اسلامي امارت په افغانستان کې دنجونو د منزنی شونځي او لیسو په هنتونو دروازه بند کړی دی دا همدی ورځي په مناسبت غړنو بهرنی هیوادونو د سرپرست حکومت نغښتنه کړي چې د منځنۍ 16.12 پرانزي په دیل لړکی د ملګرو ملتونو ممشروای زو په ځنګړی ډول د افغانستان له سنۍ چرواک غوړم چې د منځنۍ دوري او لورځ د کړتا د انجنونو پر لاس لسی لګول شوې ظالمانه امنیت لغو کړی د غرض اپوان جنې پر نړیوالو نیوک کوي چې په سبا باندې یو کال کې و نه توانېدل چې سرپرست حکومت ته د میرمن د حکومت په اړه قنات ورکړي دی غشتنه کوي چې نړی په دغه برخه کې ګټلي ګامونه پورته کړي خوایې شمن از تمام نهتای بین المللي، مخصوصا جمعې جهانی او اتحادیې اروپایي هیڅ کې ګومҳои مثبت و عملی را راجبه سرنويشت سیاسي افغانستان و راجبه سرنويشت اقتصادي افغانستان راجبه سهم سه مو مشارکتی سیاسی زنان افغانستان بردارند سفر hayat سازمان ملل متحد در افغانستان دیدار با مقامات طالبان نميتوانند مشکلات زنان را حل کنند بنانه سازمان ملل میپایم که با لای طالبان فشار بیشتر واره کنه تا محدودیتها برداشته شود حقوق و حقوق زنان و دکتورون در شوشر تضمین گردد هم در زروپای تورن له اسلامی امارت غشتنه کوي چې پسملاسی داول د جنو پور مخ د شونزي دروازه پرانیزي د خونځی تړل د طالبانو لوري د کډی ژوند خلاف عمل دی اروپي ټولنه هیر لري چې د اسلامي امارات حکومت د افغانانو سره کډی ژوند یې عمل کړی په ورته وخت کې د 4 شنکې د نیوکه په نړیواله سرپرست حکومت د څباند یو کال پتیریدو سره پدیونت ونیدل چې د نجونو د د کډو په اړه یو پرخمن سټه تګلارې جوړا او لست کنه تورکړي غور لا را دای چې عربستان سعودي د افغانستان د اسلامي امارات سره د خبرې وکړي او هر موضوع شي وي دلته او نظام وجود لري په اماراته اسلاميه افغانستان د ټول شي د افغانستان د ملت له ادراسه استاذ تو بو کی بلارخه د افغانستان د ملت او شتره د دې چې دین جنول ما كتب او شوانځه خلاص شي شو دا غو موضوع د افغانستان داخلي موضوع دي موږ مطمئن یو چې اماراته اسلاميه افغانستان په اسلامي پرداس یو میکانزم باندې کارو کی کوم میکانزم له سوري چې په نتیجه کې افغانان په ټول مکاتب او شوانځي تلار او تلارسي غره لاره دایي چې زمونږ اوسنی نظام د اسلامي نظام داسې انزور نړي ته وشي چې اسلامي امت د دې نظام نه متاثر شي د دې سره هم هاله کرندي غیر وایي شونه او روزنه د افغانستان پر اتلونکی کې پنګا چونه ده او باید د هلاکانو اونجن له پاره شتون ولري دا مشکل ده چې نن د اذکري نریوار ورزولو منځل شي ځکه چې افغان ميرمنی او اون اونجونی اوسله دي حق څخه به برخې شوې دي د 2020 کال په دوبي کې په افغانستان د اسلامي امر تعلق منندورسته لښ په جم د لوړ ټولوګي د ځدکون کنجونو شونځي تر بده خبرتیا پوری او پونتونته دنجونو پرتاک هم یو میاشت مخکي باندې ځلانسو چې په پیراغه قچه خبرګونه هم راو پرول دا بشری مرستول لپاره د خزینه کارکون کوشتون یو اړتیا ده د ادم ګرو ملتونو د بشری مرستو مرستيال یو ځل بیا له اسلامي امارت غوښتې چې په موسسېو کې خزو ته د کار کولو اجازه ورکړي ځکه خزو او ماشومان ته د مرستې رسول لپاره د خزینه کارمندانشتون یو اړتیا ده نو موري کابل ترغله او د اسلامي امارت لا بیلابلو چاروکو سره لیډه کاته تر سره کړې دي د بهرنی چارو او سرپرست وزیر امیر خان متقی په دا غلیدنه کې ویلي چې افغانستان د نړیوالې ټولنې برخه ده ملګری ملتونه لوی مسولیت لري چې د افغانستان او نړی په نګید کېدو کې رغنده رول ولوبوي بل لورته د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستيالوي چې دغه سازمان بل افغان خزو خپل ملاتړ ته دوام ورکړي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مشر مارتن ګريفتس د یو پلاوي په مشري کابل تراغلي او د اسلامي امارت چرواکو سره یې کتلي دي د ملګرو ملتونو د بشري مرستو مراستيال یو ځل بیا له اسلامي امارت وغوښتل شي په موسسو کې خزوتاد کار اجازه ورکړي ځکه خزو او ماشومان ته د مرستې رسولو لپاره د خزینه کارمندانو شتون یو اړتیا ده لهم خزو او ما شمانو ته د مرستوره سوالو لپاره خزینا کارکون کوته ارتیا لري په دیل دنه کی امیر خان متکی ویلی افغانستان د نړيوالې ټولنې برخه ده او ملګري ملتونه لوی مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړي په نږدې کولو کې رغندار رول ولوبوي ملګري ملتونه لوی مسؤلیت لري چې د افغانستان او نړي په نږدې کولو کې رغندار رول ولوبوي متقساب ذاته کړ چې موږ د عمومي اپي یو داس مثال وړاندې کول چې په معاصر تاریخ کې بهل ګنلري متقساب لراغلي پلاوی څخه غوښتنه وکړه چې د نیوکو او خلاو ترڅنګ په افغانستان کې ورستي لاسرولنې او پرستونکو پرشتنې داول نړیوالې ټولنې سره شریک کړي شغلې متقساب د راغلي پلاوی اندیشنې په غوور واورې دي د پاملرنې موسسې د فعالیت بیا شروع کول او په ځنګړې مننه وکړه لدي سره مهاله د ملګرو ملتونو د سرمنشي مراسمیا لويي چې دغه سازمان بل افغان خزو خپل ملاتړ ته دوام ورکړي تر هغه یې بل افغان سرپرست حکومت سره خبرو ته دوام ورکړو ترڅو چې په دغه هیات کې د خزو حقونه خوندشي وينوي د یادونی ورده چې په دیپلاوي کې د پاملرنې موسسیه عمومي منشي د یونیسف اجرایی رئیس او د سیف د چلډرن موسسیه مشر غډون لري د باندې زونه داسې حال کې کی لګول کیږي افغانستان کې کی جمعي په سختیو او بیوزلي ورستربل زیاتیږي لا ازبکستان څخه افغانستان ته وارداتی برېښنا عادي حالت ته راګرځیده ازبکستان د انرژي وزارت اعلان کړی چې افغانستان ته په واردیدونکو برېښنا کې تخنیکی ستونزې حل شوي او سر له سبا دغه هیوا ته د برېښنا جریان عادي حالت ته راوګرځول شي خو د افغانستان برېښنا شرکت وای تورکمنستان ژمنه کړي چې د یاد تړون مطابق برېښنا به افغانستان ته چمتو کړي دو ورځې مخکې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وزیر امین خان متقی د ازبکستان له حکومت څخه و وغوښتل چې افغانستان ته د لاسلیک شوی تړون له مخې برېښنا ورکړي دا په داسحال کېد چې خلک د برېښنا د نشټون څخه شکایت کوي د ازبکستان د انرژي وزارت وایي چې خپل شوی افغانستان ته د صادراتی برېښنا جریان سبا چار شم برتل سره پیل کړي او د افغانستان برېښنا شرکت وایي تركمانستان جمنه کوي چې د یاد تړون مطابق برېښنا به افغانستان ته چمتو کړي د دې ټول سربیر د ازبکستان کومه برښنا چې څه مودا تک نه یې سوي و د حقوقي څخه د ورستي ایمیل پتر لاسکول کیږي چې هغه مشتدا ډر کړې ده چې پنيش دې راتلونکی کې به کومه تخنیکی ستونزې چې دوی و حل سوي ده مشتدا د قرر داد مطابق برښنا راکړي او مشت هم لرو چې دغه برښنا ام جتر جره تر لاس جر کو تر څوکه والی سو خپل ولسته د بریشنا رسونی په برخه کې منظم پلان ولرو د په داسې حال کې چې وړمورز د بهرونی چارو سرپرست وزیر امين خان متقی لیت حکومت غوښتي و چې افغانستان د تړون لمخي بریکنا ور کړی ازبکستان سر دي, دي حیرتان په بندر باندې ډیره خره شدلرو او هیللرو چې په دې سخت زمي کې او په دې یخني کې په هغه واده باندې لمخ سره و دريږي چې د مولا برخنا شرکت سره دی برق وعده کړی د 343000 بی گاواټه برق په افغانستان توور کړي متأسفه نه سوغه خبره کړی دا او هیوادواله مشکل سره مخامخ دي د گاوندتو او دیوروري تقاضا ده چې په سخت وحکی او بلت لاسره ورکو دوست آن با شدت کی ګیره دست دوست در پریشان حال او درماندگی نو زهره کوم سیده ازبکستان محترم چارواکی په خپل وعده باندې ودریږي او افغانستان ته لوعدې سره سم لکرارداشت سره سم برخناور کی کابل خاریان په دې ورستیو کې د برخنا نه نشټون څخه شکایت کوي اوای روانه بیکاری څخه ځپلې چې پر وینا د برخنا نشټون ورته سرخوګي جوړ کړي دی خاصو از پزمن خدای نه فیلیسته کې فلر فز مستلص و و می خبرتای بل زیات است و دغه مستل ما هو ما هو مردمو غریب زیات درم و یو د خلک لمې تلم زمای کل و و وسه زغال تشوفه هم دا ران برخ شرکت له تركمانستان څخه افغانستان ته د 2023 کال لپاره د وارداتي برخنات تړون د تمدید خبر ورکړی دی چی تیر ورځ مش په دغه لړکی وکولای سوای د تركمانستان هی وات سره د وارداتي برښنا تړون نوېکو چې په دغه تړون پر اساس په دوی مشته د 2000 درشم کال د پاره هم پرېشنه راکوي د دې ترڅنګ موږ د دا دغه ناس په څند کې د نورل جهاد سب سټیشن چې په هرات کې دی دغه موضوع یادونه هم وکړه چې دوی دا ډاډ راکوي چې د نورل جهاد سب سټیشن چارې به هم دوی پر غاړه اصلي او دغه چارې به بش بشپړې افغانستان په وارداتي بریښنامو ټکيده او د خپل ارتیا د پرکو د لپارې شاوخوا 300 میگاواټه بریښنا تارتیا لري افغانستان د خپل ارتیا افياسلنه بریښنال له ازبکستان، تاجکستان او ایران سره ورډوي او پاتي د رسنل داخلي منابعو سره برابرېږي د هواد ټول لاري د ترافیکو پرمخ پرانستل شوې دي د ټولګټو تو چارو وزارت ویان وایي دا چې په دې ورستېو کې د هواد په یو شمېر ولایتونو کې واوري او, آو بارانونه شوې خو پروینای له مرکز سره د ټولو لویو خارونو لارې پرانستدي د نموړي په خبره د لوی لارو د خلاصون په مخه لس ولایتونو کې د خصي سکتور سره د لارو د پاکوالي قرادادونه هم شوې دي هغه له هوادوالو غوښتنه وکړه چې په لوی لارو کې د تګ راتګ پر مهال د ځان خواندي تابل لپاره ارین واسايل د موټر په خاطر لزان سره ولري په ورته وخت کې داملګرو ملتونو د دا بشري مرستو د همغغه اداره یا اوچا وایي چې بشري مرستندوی ادارو په افغانستان کې په روان ساړه ژمي کې تر اوسه تر شپږ ته سلنه پوره ځانمنو کاسانو ته مرستي رسولي دي په دې ورسته کې د هیواد په زیات شمېر ولایتونو کې د واوري او بارنونو لامل خلکو ته سخت مالي او ځنی زیانونه ووختی دي په همدې تړاو د ټولګټو چارو وزارت وې اوسمهال د ټولو ولایتونو لوېلارې د ترافیک پرمخ پرانستې دي چې هیوادوالو ته هیڅ راز ستونځ نه شته او په ډاډه زړه تګراتک کولی شي نن د هیواد ټولي لوېلارې د تګراتک په مخ د ترافیک پرمخ خلاصې دي او د ټولګټ وزارت ولایتي ریاستونو ته ټول امکانات او د دوی ټول اړتیاوی پوره کړي دي مې خو ودوالو ته ډاډ ورکو چې ان شاء الله لوی لارې د دوی پرمخلاص دي هر ځای ته چې تاګراته کوي هوسته تاګراته کوي سي دنموړي خبره د لوی لارو د خلاصون په مخه لس ولایتونو کې د خصوصي سېکټر سره د لارو د پکواله خرارډون هم لرو ټولګټو وزارت سره لدی چې ولایتي ریاستونو ته ټول امکانات پربرکړي دي په لاسو ولایتونو کې موږ له خصوصي سېکټر سره قراردادونه هم دا وورو د پاکارلرو لټول هیوا دواله مغشتنه او لدوی ته مو وړاندیز ده چې پر لوی لارو په هواسي مو کې چې واوروري او یا اټکل د ورشتوي زموږ لپاره پرسنل سره د همکاري وکي او لدزان سره د چایناو زنجیر بندوباس ولري لدزان سره د روغنیات ولري ترڅو موږ او دوی له مشکلاتو واستونز خوندو وسو د غراس نوموړې له هیوادوالو څخه وختونه کوي چې د زنی خوانديتو په پا پار دی د واوري په موسم کې د موټر لپاره اړین وسایل له ځان سره ولري او ټینګار کوي چې په لوېلارو کې د هغ راستونزو د هله لپاره دی هیوادوالو ته د دوی له اړوندو ریاستونو سره همکاري وکړي د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږي ادارا یو اوچاوی بشری مرستندوی ادارو په افغانستان کې پر روان سړډژم کې تروسه تر شپږده سلنه پوري زیامنو کسانو ته مرستې رسوي لري تر اوسه 1515 شپته زره او او 1989 تامرستې رسول شوې دي او ل ځانمنو افغانانو سره د کمپلو او تودوخ موادو مرستې کوو او هم هغوی ته د سرپناو پر ترمیم سربیره د کري کورونو لپاره نقدي پیسې ورکو تیرته په پا پام سره څکل په هیات کې روان ژوند چې سوچند سړده چې لاړخی زیات شمیر خلک لګن سونه سره مخ دي هغه د نوی میچ په روانه ملادي مېاش کې د هوا په بیل بیل ولایتونو کې د سړې هوا لامل زیات شمیر خلکو خپل ژوند له لاس ور کړی دی په افغانستان کې روان سیاسي او اقتصادي وضعیت ته په پا پام سره باید د کارډوالۍ بهیر ودرول شي د چارو شونون کې وایي گاونډي هوا دونه دی د افغانستان وضعیت ته په کتو سره د افغان کارډوالو په زور شللو پروسا سم دستي بند کړی دوی ټینګار کوي چې شتا سرپرست حکومت په کور دنه د بیکاری دل منځړلو او د کارولې د مخنیوي لپاره لاس په کار شي او په خبر کې د ګوټي ګامونه پورته کړی دا په اسهال کېد چې تازه ل ایران څخه د افغان کاروالو استل کېدو د بهیر په دوام د اسلامي امارت د کاروالو چارو وزارت په تیرو دریو ورځو کې له دغه هوا څخه د سباندې درې زره افغانانو د ستنیدو خبر ورکړی دی په افغانستان کې ورستر بلی د بیکاری جریدل د افغان کډوالو لپاره د سرپناو نشټون او ګڼ نور لاملونو د دې سبب شوی چې یو شمېر افغان نورې وډونو ته کډوال شي په همدې اړه د چارو شنن کې وای گاونډي هیوادونو د هیوادون افغانستان روان سیاسي پا افغان او اقتصادي وضعیت په پام سره د افغان کډوالو د ستونیدو بهیر ودروي د غراز د اسلامي مرڅ غوښتنې کې وی چې د کډوالۍ او د بیکاری د مخریبي په موخه ګډندي ګامونه پورته کړي اصلا زندانی ساختن زنها و کودکان افغان فقط به اتهام نداشتن اسناد اقامت پاکستان یک عمل زشت است یک عملی است که مناسب یک امسایه مناسب یک ملت که با هم مشترکات دینی داریم نیست پاکستانی ها باید تمام زندانیانی که به این جرم یا به این اتهام زندونی شولم خصوصا ځنا او کډکونه رها کولم او نه غوای دراینده کښیره په خصوص از ځنا او کډکونه افغان به اتهام زندانی کوم باور ت ورکیل ایران څخه د افغان کډوالو استلکی دو د بهیر پر دوام د اسلامي مراد د کډوالو چارو وزارت په تیرو درې ورځو کې لږه هیوات څخه د چوبان د درې سره افغانانو د ستنیدو خبر ورکړی دی دریزرا پینځه و نه شپې ته افغان کډوال په هیرات کې د اسلام کلا او نمروز کې دوري خموپل ل لاره هیوا ته راستن شوې دي په دغشمیر کې پخپل خخه او جیبریټو غا راستن شوه او یا قرانه هم شامل دي چشميري 2250 ته رسیدي د دې تر څنګه د چارو شنو کی بهرنوی هوادونو ته د افغانانو کډوال کیدل د سپارس حکومت لپاره لوی ننګونه بولی او زیاتوی ک په افغانستان کې روانه بیکاری دوام وکړي په پراخه کچه په افغانان بهرنوی هوادونو ته د تګ لپاره ځډ خکړي کله سم <تصفح> پاکستاني چارواکي خلاف د ماجرټ د قانون خلاف د نړیوال اصول افغان کډوال ویزا ریټه کې پزنامې کې شوې دي ودایو وسیله د فشار په توګه استفاده کوي غوړی د طالبانو او امارات بدنام کی او خلکو ته وه که چېدا به مسلو حکومت ته تاسره په اکمنې بي تفاوته چې دغه د هر بار نورمال عملی کوي اما د تذ افغانستان چارواقه ته په کار د ځده پور اربو غراسات انفازت وراسات امسنه د پربر ګټله ګامره د وصول پرانا کړو ته کې او یادان هغه ترونه چې د پاکستان سندري د رپاجرات معلومات یو خلاصہ دی ډیپلوماټیک ماجرونه او که څه به ډیپلوماټیک اړیکو سفارتونو په توګه سره متورل وته دي ځکه دی اقباو حق د ر له هغه ته یو هیواته د معلوماتو لمخې د جنوري 2018 په لومړي ځل خبرې اترې مهاله نکدي د دی ډیر ځر افغان کډوال له ایران څخه استل شوی او یا هم په خپلواخه هیواته رستانه شوی دی د په داسې حال کې دا چې د راپورونو لمخې ایران پاکستان او پاکستان زیات شمیر افغانان نیولی او بذور افغانستان ته را لګیلې دي دا کابل امنیه قومندانی وایي دا یو میرمن په غډونې هغه 15 کاسيزه د غلو ډلنې ولې چې د اسلامي امارات لنوم څخه په ګټ اخستنې سره به دا پلازمينه کابل په 15 امنیتی حوزه کې ل خلقو څخه با جخسته دا د ترڅنګ امنیه قومندانی په یو ولاسمه امنیتی حوزه کې د غلو د یار لاسکاسي ځلې د نویولکی دوه خبر هم ورکوي مسولین وای د غلو له یوملی سوداګر څخه 50000 امریکایي ډالر اخستی و چې امنیتی ځواکونه نیولې دي په ورته وخت کې کابل خاريان د امنیتی بنسټونو نه غوښتنه کوي چې د امنیت د تضمین په برخه کې د ګټلي او عملی گاونه پور تکړي کابل امن کمندنې د وی میرمن په غډون د پنځو غلو د نیول کې دوه خبر ورکوي د پلازمېن کابل د 15م امنیتي حوضي مسؤلین وايي غلو هغه پنځکې ځډل نیولې د چې د اسلامي امارت لنوم څخه په غټي خسن سره به خلکو باج خسته د 15م امنیتي حوضي د ثراني امیر قاری عبد الله وايي دغو کسانو سره دوه میل اسلحه او نزمینو فرهم هم نیول شوې دي ګنیو پینزکاسي زړه لهونی ولا چې سلور په کنارې ندی یو زنانه ده د سلور کسنور چې مجاهدین ځان معرفي کو د 1500 یو مجاهدین ځان معرفي کړي یو امیر د کشف ځان معرفي کړي او بل قماندان دی ټوله نو په دې تاریخي باندې دوی باجګيري کوله دوی لاسلحه مر سره ګر کړه توفانچی او یو نظامی نفرمر مر سره ګر کړه د غراس کابل خاریان د امنیت بنسټونو کړنې ستاي خوتينګار کې بي چې د امنیت د تضمین په برخه کې دی لا ګړندې ګمونه پورته کړي قماندان کشف اوزه پانزه مرفی کده بود خدا یکیش قمندان طولهی نوید از آرپا از ما گرفتن دو لگفت از آرپای دیگاه می خواستن پیش ما مرا یک سلو بیست افغانی تا کوچه هشت گارد گب زدن آوردن اونجا دوکان ها بودن من اونجا توقف کردم گفتم من میجا تا شوین تونه شولان گفتن یک کم پشتر بره دا گردن مال قر اندوختن یکیش پشوری بود دیګی د پسا خداوند د مرات خیر بت از بزترین فرصت د سایه خود رساندن اوزی 15 لدی سره مهالنی ول شو کسانو په خپل جرمونو اعتراف کړی دی خداوند را کشپ اوزی 15 معرفي کده بدم به اس مجاهدین به زور اصله مه خاصم که ازیش پول بگیرم ما پاینا پراس هم رمې اکسیاسره هم نفر هم میګرفتیم پیسې ازیش گرفتیم میګرفتیم ما مجاهدین نسیم آل از کارو خود پشیم له دې سره هم حاله دی ولسم امنیت حوضی مسولین وايي هغه دیر لسنه غلم دی ولې دی چې د بی میلی سوداګر نه یې 15000 امریکایي ډالر اخیستی یو تجارتو دی مونږ هم تجارتو دقدر نه راغلو دلته مونږ تر راغې وې چې د سیمانه 15000 ډالر پڅلو فری غولو پیسو ویوله نو موږ مجاهدین لاس پکارسو یو نفر مرتهونیو موږ پیسو سره تقریبا دا مستغکټ باندو دو لس دي لس نفر دم ټولونی ول سره د پیسو پیسې خپل صاحب ته تسلیم کړی دا په داسې حال کې ده چې په دې ورستی کې وسلواله غلاو او جنې پی خو خلک سخه اندې منکړي دي کورونې چارو وزارت د هیات په یوشمیر ولایتونو کې د جنې پی خو پتور د غنو کسانو د نیول کېدو خبر ورکړی وو او څنګه پامکړی د کابل په بازارونو کې د بهرني اثرو پر وړاندې د افغانیو پیرويته او دا هم د کابل په ګړوند د هوا د څو ولایتونو د هوا حالت الله ټولو تخنیکی همکارانو څخه په مننه درنونو کوم دا واده ده مهال نیم ساته خبري ټولګه چتاست مولاند کړه تربيامه پستر راپ وسارم الله مو مال شي